کانم دی لکا گونگیان دی دا خبر نه شکول نا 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 ری ونه شکول چوز نه بس بیا دا خبر چ پک ملان خو زکه ول شلول دا کسی صاحب کی تان دی و سم دی نو ڈاک دی ڈاکٹر ل دی نه جی دا خبر جی نه بس دا خبر غریبی دا سم نشتا گنا س درک نه لگی او ډیر کمزورتیا دا ارس چ کړي نظام دا خبر یو بل دا پیسې می کچن نشته دی کچن نشته او مالا ډیر ځل دا دی پوری ډاکټر خرج دا حساب کتابی بس دا خبر زو سم بیماری دا تاسو تم سم مسله یا ما هم بس دا بای پاس پرشن دا خبر په دغه صحت کارت باندې را لکړې دی ټول نمخ خو دا ټول مسلمانانو ته پښتنو ته دا ریکوست کوم چې تاسو دا ویډیو دا پروګرام ته دی لیوانیانو دا دری لیوانیانو دا کور دا دری بابا دا تاسو شیر کے بٹن والے شی دا پروگرام اگے خلق تر رسیدی شی کم خلق چھ ہاں کم خلق چھ کم خلق چھ وسلری دا پروگرام تاسو شیر کے او دا تا دنیا گڈ گڈ تو رسوے چھ دا لیوانیانو سر او دا بے وسو خلق سرا ہاں سوک مرستو کی ہاں بسم اللہ الرحمن الرحیم شورو کوم پنامہ در رب ذل جلال چڑیر زیاد بہن کے میرا وانہ دے ملگرو زاکر رحمان عمر زیما امتحانات تزمائشونه دای خدا په هر انسان باندې فنن چې کوم خور کې زولاړې ما دلته ازمائش لګډېر دی د دې کاکا د نوسی دی او د لیونی دی دماغي توازن د دې ټیک نه دی یوم نا دوم نا درې دا درې لیونی دی او د دوی کنټرول کول بیا دا یقینا یو ډیر زیات غټه زمایش وي او بیا صغری بشي او سبي وسی شي زپدې کوڅه باندې را دروازه باندې را دن نشم نو د دې کور دروازه گیټ هم نشتا یو دې زرزي تورې وته لګولې دي نو دا من تاسو تک دو چې دا لیونیان چې کم دی دا پدې کور کې درې ماشومان دي دا بابا دی دا بے وس دی موږ ته غوښ موږ رالو نو د سره یو دوه خبرې کوو کاکا څنګه الحمدلله تاسو څنګه ښه جی کاکا دا را توه چې تاسو دا یې نو سیدی کنه نه نه نو سیدی جی دا لیونیان دي درې وړ دا درې وړ لیونیان دي به دای شي دي اوم دا خبره جنې خبره مبره نه وري کانم دی لکا گونگیان دی دا خبر نه شکولی نا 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 درې وړ نه شکولی چوز نه بس بیا دا خبر چې پکا ملان دي ته پوی گیم نه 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 پیسې نه پوی گیم تاسو مرو خوشو چې دا سي پیدا شي دي سي پیدا شي دا ام دغه سي دي ما پیدا شي دی او نور د ستان وسی چې دي سب پکې ټیک شته دي مطلب سغه ما فن درونه چې دي دا روغ دي ها یو بدري روغ دي دا بدري چې دي نه دا لغې دي او دا درې ونه د خور د دوانه دغې او دغه مونږه دا خبره ته دغه غته وکړ کنه تاسو دا غل لګ ډیر ها ها کوي څنګه چل دي او تاسو نوم دي خبره وکړه زیاره شرمېږي تاسو نوم دي بچي دا گور دا شر خا تا سنو دی بچی دا شرمی کی گور سنو می دی عائشہ شرمی کی ما دا گور خاص تا سنو دی عائشہ ہا دا سنو دی وڑو ابھی تعالی نوم نہ دے او دے دادا کاکا تعالی نوم نہ درج کو سنگ دادا سنو دی محمد تا سنو دی دله ورشه خبر نه ور نه ته کو نه کا نو نمونه ده نه ولي ورشه کډای کین نو بس خبر شي نه او یو سړی دغه نو بس نو میز دغه دغه چې پون ما دې څه کوي دا اوسم دی خو کې دا وینا شاند کې دا به پرون دې قبل ور دې بګډه کې ور منډلې دې نه بس پتن لګي په ځکه ولا شلولې دا کسي صاحب کې تان دی اوسم دې نو ډاکته ڈاکٹر لدے نہیں جی دادا خبر ہے جی کنٹرول کول خوم درے ونو ډیر گرانی نو بدا غدا نیولی مینو یا تړلی یا نیولی چې پران دی خو بس بیا بار ها بیا په مخه زی ها دا تا ګور دا کډه کای لګیا دی ها دا شی دی او نو څوک ور کې نور څه حالت ته بس الله خدا دا چې بس دا خبره غریبی دا هیڅ سم نشته غنه صدرک نه لګي
او ډېر کمزورتیا ده دا هر څه چې کړي دي زم دا خبره یو بل او دا پیسې میسې چانده مانده مله کړې ده نه دا کوټه مله دغه ورم دسې ور دروازه هر څه یې دغه ګډوډ دي او دویم دا خبره د اور د بلولو دا درک کې نه لګي ځکه چې دغه دغه نه بس لږ باران شي نه ټولې اوبه لاندې راځي لکه کچن نشته دی کچن نشته او مالا دا ډېر ځل دغه دی پورې ډاکټر خرج دغه حساب کتاب بس دا خبره واسه نه کیږي نو بس دغه غریبان بوزو کچا ته چا څه دغه مغه کړو بوزو که بوین و نه کړو نو بس دغه سه بس دغه غینو پراته غریبان دا اوس دا وګوره دا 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 ساله ته دا دا وګنار زه پر سید لیدې کنه ها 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 آی ایو خبر کولی دا خبر نه کوي ما نه نه ستن نه وامه ډاکټر نه مخه بچي ستن نه وامه ښه ستن نه وامه نو که څوک مرستیال شي د دغې کورنۍ سره لیونیان دي یاره په کور کې چې درې لیونیان شي او بیا زوایی په غریبی شي او زوایی په عمر شي تاسو هم څه بیماری ده تاسو ته هم څه مسله جی ما هم بس دغه د بای پاس پرشن دا خبره په دغه صحت کارډ باندې راله کړې وې او اوس د دوایانو میوانو مې څه دره دغه نه لګي اوس مې نه کېږي نو بس دغسې دغه یو نو خبره چې کله بس بای پاس تاسو شوی کنه ما بای پاس او اپریشن می شوی دی پاس یاد کار را لګلې دی او خو لیکن نور خو صدرک نه لګي دوا مې بس الان نه غږی خراب دی غدرمنو دا واغدا سی کور نه ډېر غریبانان دي او بیا دا درې لیوانیان دي پکې بابا زوی په ډېر زیات او بای پاس اپریشن چې کم دی د زړه هغه هم کړی دی نو اپریشن خو دې وچ په صحت کارت باندې شوی دی خدای غي سره بیا نور علاج هم ضروری وی چې هغه وشي او بیا د خېټه دا تنور چې کم دی دام ډکول غواړي سنا سو بیا نن سبا حالات هم داسې دي چې ډېر زیات خخ خلک چې هغه کې خراب شونه بیا داسې غریبانان چې کم دلی ونو کوري دا هغې بس صورت حالي نو په کاردار چې موږ داسې خلکو باندې نظر ساتو او د هغوی خیال ساتو ازمایش دلته هم دی ازمایش تاسو دپاره هم دی ازمایش د هغې خلکو دپاره دی کوم چې دا ویډیو ګوري د ټولو نه مخکې خو زه د ټولو مسلمانانو ته پښتنو ته دغه ریکوست کوم چې تاسو دغه ویډیو دغه پروګرام د دې لیونیانو ده د دې لیونیانو د کور ده د دې بابا ده دا تاسو شیر کې چې سا وس نه کیږي د کم انسان د کم پښتون د کم مسلمان نو هغه تاسو یو بټن والی شي او دا پروګرام هغې خلکو ته رسیدی شي کم خلک چې کم خلک چې وس لري نو دغه پروګرام تاسو شیر کې او دا د دنیا ګوډ ګوډ ته ورسوي چې دغه لیونیانو سره او دغه بې وسو خلکو سره څوک مرسته وکړي کاکا دا نمبر دی دا جی 0317-6156-271 ٹھیک شدہ دا دے یو ځل بیا 0317-6156-271 دا ستاسو نمبر دی دا زما د دې دغه زوی نمبر دی دا د دوی د زوی نمبر دی په دغه نمبر رابطه وکړئ او د دوی مرستیال جوړ شي ذکر رحمان عمر زیله دغه لیونیانو کور نه اجازت ورکړي اباد اوسئ